د کیلاش قبیلی کلیزا مذهبی دستورا چومس د خپل ټولو رنگینو او ښکلا سره بمبرت کې سر ته ورسېدا. ولداتې خوار بندن هم په وادی بریر کې منزلی شي. د کوم په اخره کې چې به پیغلې جینکې تختی او د خپلې خوښۍ ودونه به کوي. دوی ختمېدونکي کال ته په مخه او راتلونکي کال ته هرکلی وایي. د چومس فیسټیول د 1 دسمبر نه شروع شو او د کیلاش په وادی بریر، رامبور او بمبرت کې یو شل منزلی شو. په دې تہوار کې د شیشا، جسنوک، چانجا، بون فائر، منڈا بیگ، شرابے، لولی بیگ، دا قربانے اور نور رسمونا ہم ادا شو. دوی دا یو بل کورونا کی توفی ہم اویشلے. خزی او سڑی با مقدس و زینو دتلل او دا سنوبر او دا اخروٹ دا سانگو سیزون نپاس پای دا دی لمبی دا دوی دا سر نا تاوحلی چی دوی سپاک لیشی. دا دی رسمونا پا حقلا ارکیالوجسٹا سید گل سیدا سوائی. مختلف ریچولز ہوتے ہیں، قربانیاں ہوتے ہیں، بچوں کو اسپیشل ڈریس پہنا کے اس کلچر کا حصہ بنایا جاتا ہے، تو اس وجہ سے پیوریفیکیشنز ہوتی ہیں یہاں پہ، تو دس از دا موسٹ پیور اینڈ سیکریٹ ایونٹ ان کیلاش. دا سویلیک بیری رسم کے حلقان دی جنکو او جنکے دا حلقان و جمعی اغون دی او گڑی گی. دا برابیلو کلو نا دا کیلاش خزی او سڑی دا جلوس پا شکل کی پا مختلف پٹولگو کی راضی پلار گڑی کی او سندری وائی. دا سیمی ایم پی اے وزیزادہ وائی چی دا تہوار دا امن، محبت اور رولے پیغام ورکوی. تو یہ فیسٹیول خاص کر ونٹر فیسٹیول جو ہے ٹورسٹ کے لیے بہت اٹریکٹیو ہے، اور خاص کر ونٹر میں جو ٹورسٹ کیلاش ویلیز آئیں گے وہ سب سے زیادہ انجوائے کریں گے. شرابے کی داخل شوی اڑونا مختلف سروی جوڑویل شی پور یہ پخوی اور قرون کے تقسیم ہوئی. منڈبے کی دوی دا خوراک ساک شیزونا مقدس زی کی جمع کبھی او پنزے منٹا خاموشی اختیار ہوئی. دا دوی دا قیدی مطابق چی دوی مڑی راشی او دا خوراک کو خوری. پاخری رس دا لولک رسم منزل شی دوی یا لنبڑا زغربی کچھر خاغل لنبڑا دا نور طرف تلاڑا نوراتون کی کال نیک شگون گنلی شی، او کسوری تلاڑا نوراتون کی کال دا پریشانوں نڑک گنلی شی. پا دی تہوار کی گنش میر ملکی او غیر ملکی سیلانانو ہم گڑونو کلو او خوندونیت نواقستل. گل حماد فاروقی، ٹی این این، چترال.